سلامونه دوستانو آیا تاسو چیرته سوچ کړی دی امریکا کې دغه پرګنټ ښځې ډالفن پیش په ذریعه د خپله خېټه ولې کسکۍ یا یو بل ریسرچ شوی دی چې اکثره ښایسته ښځو خاوندانان په ځوانۍ کې زر مړه کېږي او اخر داسې ولې ده یا په جاپان کې یو داسې ښار چې هلته ناکام عاشقانو ته د خپل محبوبې د طرفه څومره تحفې میلاو شوي هغه هلته ولې خرڅېږي په دې ویډیو کې به زه تاسو ته داسې ښکلي او جالب معلومات نن درښایم نو دا ویډیو راسره دوستانو هم تاسو تر اخره پورې وګورئ فیک نمبر ون تیر ویشتلو والا ته چې کوم دی هغه آر چری وایي دوستانو چې دا لوبه چې کوم ده دې کې ډېر زیات لرې تیر ویشتل کېږي چې دا ریکارډ د یو داسې کس سره دی چې تاسو یې واورئ حیران بشئ چې یو داسې کس چې د هغې لاسونه نشته دی یعنې په خپو باندې دی دا کړي دي موږ او تاسو چې اکثره په ژوند زندګۍ کې دغسې حالات وګورو نو موږ زیاتره دا وایو چې زموږ په ژوند کې دا نشته او زموږ په ژوند کې چې کوم دی دا نشته خو ولې دغه تیرانداز چې تاسو وګورئ دی د دنیا ورلډ ریکارډ جوړ کړی دی چې داسې کم کسان لاسونه لري هغې هم داسې ریکارډ نه دی جوړ کړی لکه څنګه چې دې کس جوړ کړی دی فیک نمبر ټو ډالفن پیش باره کې به دوستانو تاسو ډېر زیات اورېدلي ساینسدانان دا وایي چې کومې ښځې دغه خپل فریګنټ یعنې ماشوم چې په خېټه کېږي دا په دې ډالفن پیش باندې کیس کړي نو هغه ماشوم د نورو ماشومانو نه ډېر زیات قابل یې ځکه د دې د دې سیسټم نه داسې یو ویوز وځي چې هغه د دې ماشوم نیوریان سیسټم ډېر زیات قوي کوي په دې باره کې دوستانو تاسو څه وایئ چې دا کار د دې صحیح دی که غلط نو موږ ته یې کمنټ کې ضرور ووایئ فیک نمبر تھری تاسو خو به نیټفلکس کې منی هیس په نامه دغه فلمونه کتلي چې یو کس ورکې ډېره زیات غلا کوي او نورې چې کوم دی رانیسي همداسې ریئل ګروف یو زیات کسانو بوډاګانو چې دی به هم دغسې د ځوانۍ نه والا تر بوډاوالي پورې غلا کوله او دی یو بینک هم لوټ کړی و چې د هغې نه شل میلیون ډالر او ورسره چې کوم دی سره هم پټ کړي و لکه څنګه چې نور مجرمین نیول کېږي همداسې دغه ګروپ هم یو ورځ بیا نیولی شوی و فیک نمبر فور ویل کېږي چې ښکلا د انسان په بدن کې نه بلکې د انسان په سترګو کې ده صرف د اتفاق خبره ده چې څوک د چا خوښ شي همدارنګه په امریکا کې یو جینۍ ده چې ټول قد یې درې فوټه دی او ماشومتوب نه چې کوم دی دې پسې به خلکو ډېر زیات خاندل خو ولې دا نن سوپر ماډل ده یعنې په امریکا کې ډېره زیاته فیمس هم ده دی وایي چې ما پسې ټول عمر خلکو خاندلی دي خو ولې زما حوصله چې کوم وه هغه بلنده وه او زما سوچ ډېر زیات اوږد و ما هر څه په ځان کې پوره کړه یعنې د ژوند څه اصول هغه هر څه ته مې ځان برابر کړ نو نن دا په ماډلنګ کې کار کوي چې دا په سوشل میډیا کې او ډېرو زیاتو خلکو نه چې کوم دی مشهوره هم ده فیک نمبر فایو په سپین کې یو نوی ریسرچ شوی دی چې د چا ښایسته ښځه یا هغه سړی ډېر زر مړ کېږي او د دغې ریسرچ وجه دا ده چې کله یو انسان دی وایي چې ښایسته جینۍ وګوري نو د هغې په وجه باندې د انسان په بدن کې دا یو رقم هارمون دی چې هغه زیاتېږي او هغې د وجه نه بلډ پرېشر های شي چې انسان د مرګ سبب هم ګرځي په دې باندې دی ډېر زیات ریسرچ کړی دی او اخیر هم نتیجې دا راوتې ده چې کوم خاوند چې کوم یې د ښځې ښایسته یي د هغه سړی زر مړ کېږي او کوم چې ښځې لږ غوندې بدرنګه یي هغه لږ وخت پس مړ کېږي فیک نمبر سکس ویتنام کې دوستانو یو داسې بازار هم موجود دی چې هلته خلک چې کوم دی عاشقۍ کې ناکام شوي او یو بل ته څومره تحفې ورکړي نو هغه په دې بازار کې بیا خرڅوي اوله کې به دلته صرف یو لس کسان کېناسته خو ولې د وخت په تېرېدو باندې دې نه اوس یو غټ بازار جوړ شو او نور هم خلک دلته ډېر زیات راځي او په دې کې دی هغه تحفې خرڅوي چې کومې هغه یو بل ته ګفټ ورکړي او دی خپل ملګري ته خط هم دزینه شي لیږلی